وی په شکل کې دی کدا سانډا او میراوس موږ لرا کوي میراوس پروګرام کې ته هر کلی وایو دغه وایو چې دا موجوده کم حالات تي سپیغام پیغام دغه پښتنو ورونو لا ورکول غواړي ډیر مننه هم زه ټولو خپل مینوالو ته ستړ مشي ورکلی وایم نن سبا دا افواه ډېره زیاته خوره ده او خلک ډېر زیات په ټینشن او په یره کې دي او ما خو وختي مې یو ملګري ته وی دا ویرس چې دی ویرس نوم هم اورېدلو خو دا کرونا نوم هم پکې نه اورېدلی نو د دې کرونا معنا څه ده لاول خو دې ماته دا خلک ووي ځکه دچینیانو ته پته وي دا بچینیان ده او چینا والا دا څه کوې د چینا والا خبره دې وکړه زما یو ملګری دی هغه چینا نه دا کنټینر د کپړو ډک روړي وای زه چینا ته لاړم وای زه دې ځای نه مې ځان سره یو دړی ممپلي اوړل هلته به نه کېږي نو وای دا ایرپورټ کې د جز نه کوشو م په لار باندې روان یم اوس یو دیارلس پوځیان ولاړ دي او وای چې دی دغه دی دا دیارلس واړه یو شان او په یو شکل کې وای هغه یو راته آواز وکړو چې صحیح ده سره وایي ما چې یره چې ما د پاکستان نه ممپلي راوړي دي ممپلی مې راوړي هغه وایي چې موږ لته لږ راکه وایي هغه بس هغه غوټه مې د سادر کوله وکړه هغه یو پکې لاس ورغوپک راوغېستل هغه بل هم پکې لاس ورغوپک هغه هم ترې راواغېستل هغه درېیم هم ورغوپک هغه هم ترې راواغېستل وایي په هغه نورو لسو باندې ګردم وایي نه لقي او نه لاس راوړي وایي ما ورته یې ولې دوی نه خوري څه وایي هغوی راته نه دا خو دا ربړ دي نو داسې یو عجیبه ملک دی او ډېر تجربه کار دی هغوی خو خپل ملک او ویرس ارث چې کار قسم مرض وا ارث ارو وبا چې وا غي خپل مل کنټرول کو اوس منګه او د پکار دي چې موږ د خپل وطن نو موږ سه د دې ویرس مخنیوي وکړو او موږ هم ځان بچو وساتو او ځکه چې ار سړې پیرا او په ټینشن کې دي چې خدای دا څه شی دی او څه به کېږي نه خو نمونه معلومه ده چې د غوی په شکل کې دی که د سانډا په شکل کې دی نو سړی به بیا هم څه پته لګولې وه اوس خلک وایي دا په سپیمو راځي زما خو سپیمې بندې دي نو ما ته خو نه لګي او خو زه داسې هر وخت په خوراک کې ګرځوم هم نه په خوله چې راننوځي راننوځي هغې نه ما مخکې بلا ډوډۍ خوړلي نو تاسو د دې ویرس په دغه باندې ستاسو څه ماته مشوره راکوئ چې دا څه شی دی میره اوس زموږ حکومت لکه نن سبا دا خبره کوي چې ځان بیل وساتئ په حجرو کې مه کینئ جوماتونه چې دی نو هغه بند کې نو سعودي عرب کې هم دغسې جوماتونه بند شوي دي او هغوی دا وایي چې خیر دا زموږ مطلب دا دی چې د مسلمانۍ څه داسې خبره په دې کې نه راځي یا تاسو د دې نه څه بل څه مطلب وانخلئ خو چونکې حالات داسې دي نو سعودي عرب کې هم دغسې شوي دي نو په دغې حواله باندې څه وایي لکه پښتانو دپاره خو دا ډېره زیاته ګرانه خبره ده خو زه یم چې ته ولې پیغام ورکړي چې یاره نن سبا دا حالات لکه په دې حالاتو کې پکار دا دی چې هغوی دغسې وکړي ته څه وایي دغې باره کې بس زه هم وایم چې حکومت څنګه وایي هغې سره موږ له پکار دی چې پوره پوره تعاون وکړو او د هغوی په خبره باندې موږ عمل وکړو هر څو ورځې لس ورځې شل ورځې وي نور جوماتونه زموږ خپل جوماتونه دي مدرسې زموږ خپلې مدرسې دي دا هېڅ کله هېڅوک هم نشي بندولی دا زموږ د دین رڼاګانې دي د دغې نه موږ ته د دین رڼاګانې راخورېږي او که یو سړی راودانګې چې نه جومات ته به نه ځې ولې نه ځې ځې به او خیر دی اوس حکومت اعلان کړی دا څه وخته پورې لس ورځې یا شل ورځې دا تاسو ناکام وکړې نور بیا چې دی باقي حجونه به هم کوو عمرې به هم کوو دغه زموږ چې دی موږ مسلمانان یو خو دا مسلمانۍ پورې یو خبر راغی یو سړی یو کلي ته لاړو ته وې دلته مومن شته نو هغه ورته یاره مومن خو څه وایم نو بیا هغه سړي ورته داسې رشته دار شته هغه ورته وایي مسلمان یې ورور دی هغه ورته یاره دلته خو نه مومن شته او نه مسلمان شته خبره داسې ده بل راته یو خبره را یاده شوه د دې موټر سایکل هم دا ډرایو ګروس پکې راځي نو ول هغه هم چې موږ دغه وي نو هغه ولې ښه رس ورکو داسې یو هندو یو سیکو یو مسلمانو په درې واړو د پانسۍ حکم ختلی وو لا ولې هغه مسلمان داسې په تخته ودرو او پانسۍ والا ورته وایي وایه که نه پړه دې سار مان دی هغه ورته وایي زما په زړه سار مان دی خو چې کله مړ شم بس قبر رالو کنه و مې لامبوې کپن دپن مې کې جنازه مې وکې او خخ مې کې زموږ د مسلمانانو دغه طریقه ده د پانسۍ هغه سیستم داسې و چې د بجلی بټن به وواله په یو شړق په تورو رالو د سړي نه بیا سر کټ کړو
چې څنګه هغه بټن وهلې هغه توره داسې ورو ورو راغله او دلته ودرېده ورته وی یار ته بې ګنې را کوشه جوړې بیا هغه هندو په تخته ودره هغه ته وی ستا په زړه سارمان دی هغه ورته زما په زړه سارمان دی خو چې کله مړ شم خشاک راوړې هغې کې مې واچوې او تیلې ورته وښې او بس ومې سوځوې زمونږ دغه طریقه ده چې په هغې هم د بجلۍ بټن وهله د هغه هم هغه توره راغله په مزه مزه او دلته ودرېده هغه ته وی یاره ته هم بې ګنې را کوشه چې اسی کې په تخته ودرو هغه ته وی ستا په زړه سارمان دی هغه ورته زما په زړه نوري سارمان نشته وایي دا ماشین ټیک کې هغه هغه ماشین کې پراخو میراوسه بالکل دا خبره خو تا وکړله خو د هسپتالونو خبره اکثر کېږي او دلته د دې ځای د هسپتالونو هغه نظام ته په کوم نظر باندې ګورې خدای مکه خدای مکه او بیا خدای مکه که داسې څه حالات راغلل او خلک دې هسپتالونو ته شروع شو نو ستا په خیال باندې هسپتالونو زموږ دومره طاقت لري دومره په هغې کې اهلیت شته چې را د دغې مریضانو علاج کولی شي یله جي دا دا په خوا هم یو قات راغلی وو هغه د مولاخانو یو اپت راغلی وو هغه ستاسو نه شي یاد او زما ته داسې یاد شي لکه دا ساعت دومره مولاخان به راوال وتل که نه چې دا نور به یې بالکل پټ کړه تا به یې کوریاز راله دا غنمان شوتلې د ونو پاڼې دا هر څه وخوړل او بیا پې حکومت سپری شروع کړل نو د هغې سره ورو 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 خدای پاک یا په سپری غیب شي او یا قدرتي بس غیب دا اندازې یو اپت راغلی دی انشاءالله او رحمان چې موږ به خپل کوشش کوو چې ځان د دې نه بچ وساتو او نورو ته م هدایات وکړو بلکې دا د چا پوز ته کله کوم څیزونه خلک اچي اوس هغه میلاویږي نه یا به داسې وو چې په روپۍ به درجن درکو اوس په دولس روپۍ هغه نه میلاویږي دا صحیح ده اورې څلوېښت پنځوس شپېتو ته رسېدلی دی دا خو لا پرېږده هغه یو اوس دا نه غونډ هغه ماس ا دغه غونډې نه یم اوس دونه غټې اچولې نو ما یې که دا پردي فصل ته وړي وایې دي خوراک کوي نو بس کوشش کوو حکومت هم کوشش کوي چې د دغې څیز دپاره او موږ د حکومت په خبرو باندې عمل وکړو او چې دی دغه یې دا په هر لحاظ چې هسپتالونو پورې دې خبره وکړه زه خو تنګي د هسپتال نه ډېر زیات خوشحاله یم ځکه چې اپله شپې زه شپې یوه بجه وړی ما او قسم مې دی په خدای چې زما د هسپتال ډاکټرانو کم علاج کړی دی او کم دغې زما کړی دی خدمت یې کړی تر ساره پورې او دا بیا یوه ټیک ما ته په بټخیله کې شي او د بټخیله هسپتال کې وانغښتم نو چکدرې ته یوړم زموږ د دې هغه رانه خبر شو هغه په خپله غېږ کې اوچت کړی ما او تر د سار لسو بجو پورې زه بې هر حال ښه علاج یې را لوکه نو غریبانان نور څوک یو چې پېښه شي نو بس ابار چا ته پېښه وي دا به زندگی ده خدای به چاله ورکوي او نه به اخلي چا ته اډه ټیک بانه کړي ګوره یو بل خبرې ته دې خیال دی پخوا به دا هډه ټیک د غټو خلکو ته کېده بنې که نه غټو خلکو ته به کېده لکه دا مالدار ته خلک چې او غریبو خلکو ته به نه کېده نو هغې وجه دا وه چې غټو ته به ځکه کېده چې د خانانو به غنم خوړل او غریبانانو به اوربش او جوار خوړله اوس په غټو خلکو باندې غنم دغه غنم نه خوري په هغوی اوربش او جوار خوري په غریبانانو غنم خوري نو ساخوي تا اډه ټیک کېږي.